هذا سره وکړه چې موږ خپل سټوډنټس چې کوم دي هغه په آنلاین طریقې سره هغې ته دا نالج چې کوم دي هغه موږ ور ورسوو. نو دغه سلسله کې موږ کلاسې شروع کړې دي آنلاین. تاسو ټول ته پته ده چې په بایولوجي کې که کلاس 9A دی که بی که سی ډي کلاس دی موږ 7 چپټر ویلي دي او 8 چپټر چې کوم دی هغه به موږ شروع کوو. نو 8 نمبر چپټر چې کوم دی هغه زموږ سره دی نیوټریشن. نیوټریشن د چپټر نوم دی. نو موږ په کار دی چې اول موږ د چپټر د نیم وپېژنو چې مطلب نیوټریشن دی څه شی. نو دا ورډ نیوټریشن چې کوم دی دا زموږ سره ډیرایو شوی دی د لیټن ورډ نیوټرایر نه چې د هغې معنا ده نریش. The word nutrition is derived from Latin word mean nourish. او نریش تاسو پیژنئ چې نریش څه ته وایي؟ پرورش ته وایي. نریش چې کوم دی نو سپورټ. د دې ورډ ډیفینیشن موږ څنګه کوو؟ د پروسیس ان ویچ لیوینګ ارګنیزم ټیک فوډ اینډ یوز اټ فار ګروث میټابالیزم ریپیر از کالډ نیوټریشن. هغه پروسیس هغه طریقه هغه طریقه کار چې په هغې کې لیوینګ ارګنیزم څومره هم چې دي که هغه پلانټس دي که هغه زموږ سره اینیمل دي هغه فوډ خوراک چې کوم دی هغه اخلي او بیا دغه خوراک چې کوم دی هغه یوز کوي د څه لپاره؟ د ګروث لپاره، د میټابالیک اکټیویټیز لپاره. د هغې نه علاوه د ریپیر لپاره په باډي کې ریپیر کېږي. دغې پروسس ته موږ څه وایو؟ نیوټریشن ورته وایو. یا بل ډیفینیشن موږ د دې داسې کولی شو چې د پروسس بای ویچ nutrients are obtained is called nutrition. هغه پروسس چې په هغې باندې موږ نیوټریټس اخلو موږ پرې نیوټریټس ابټین کوو دغې ته موږ څه وایو؟ نیوټریشن ورته وایو. اوس زموږ سره په ډیفینیشن کې ورډ راغی نیوټریټس. سیکنډ ډیفینیشن چې کوم دی په دې کې زموږ سره ورډ راغی نیوټریټس. نو موږ نه په کار دی چې موږ نیوټریټس چې کوم دی هغه هم وپېژنو چې نیوټریټس څه ته وایي. نو nutrients are the elements and compound that is used by an organism is a food is called nutrients. Haga elements ya compound haga elements ya compound jikam organism is a nutrient to sky hage da munga sawayo hage da munga is a food you say sari hage da munga sawayo hage da munga nutrients wayo. The elements and compound that is used by an organism is a food is called nutrients. هر element of compound come to your organism the خوراک په ځای باندې استعمالې هغې ته موږ نیوټریټس وایو. د دې بل ډیفینیشن به زموږ سره دا شي چې د سبسټانس اکوایرډ بای ارګنیزم ټو ګیو انرژي اینډ بیلډ ټیشو از کالډ نیوټریټس. یا هغه سبسټانس هغه څیزونه چې کوم یو ارګنیزم واخلي او هغه بیا هغه د څه لپاره یوز کړي؟ د انرژۍ لپاره. او د ټیشو مختلف ټیشو چې کوم دی اوس دا هغې د فارمیشن لپاره چې کوم دی زموږ سره یوز شي نو دې ته موږ څه وایو؟ نیوټریټس وایو. بل زموږ سره چې کوم دی د ټولو نه ایزي ډیفینیشن د دې دا دی چې د بیسک یونټ آف نیوټریشن از کالډ نیوټریئنټ. د نیوټریشن د ټولو نه بیسک بنیادی اکایي چې کومه ده هغې ته موږ څه وایو؟ نیوټریئنټس ورته وایو. د نیوټریئنټ ډېر ټایپس دي په بک کې چې کوم ټایپ ورګټي هغه موږ وروسته وایو. خو دلته چې کوم دی زموږ سره یو پوینټ یاد ساتئ چې آن د بیسس آف فارمیشن نیوټریئنټس هیو ټو ټایپس. د فارمیشن په بیس باندې زموږ سره د دوه ټایپس دي. یو ته موږ اسینشیل نیوټریئنټس وایو بل ته موږ نان اسینشیل نیوټریئنټس وایو. اسینشیل نیوټریئنټس کوم دي؟ هغه نیوټریئنټس چې هغه باډي په خپل نشي تیارولی او دا به خامخا موږ په فوډ کې اخلو دغه ته موږ وایو اسینشیل نیوټریئنټس. لکه فار اگزامپل ویټامین ټو اسټو مینرل دا زموږ باډي نشي تیارولی نو دا به موږ خامخا په فوډ کې اخلو دغه ته موږ وایو اسینشیل نیوټریئنټس. نان اسینشیل نیوټریئنټس کم کم دي؟ نان اسینشیل نیوټریئنټس هغه دي چې کم زموږ باډي په خپل تیارولی شي دغه ته موږ څه وایو؟ نان اسینشیل نیوټریئنټس. خیال تاسو کې زموږ باډي چې کوم دي لیپیډز یا چې کوم دي ډیفرنٹ ټایپس اف پروټین چې کوم دي هغه موږ تیارول شو یا س ټایپس اف امر اسید چې کوم دي هغه هم تیارېږي نو دغه ته موږ نان اسینشیل نیوټریئنټس وایو. دغه ته کوم دي د خوراک کې اغستو ضرورت دغه نشته دغه زموږ باډي په خپل تیارې. ها بیا زموږ سره ټاپ دي مینرل نیوټریشن ان پلانټس. اوس چې کوم دي پلانټس کوم دي هغه mineral nutrition چې کوم دی هغه په پلانټس کې څنګه کې یا څه دا وایي. نو پلانټس آر اډوټرافس. تاسو ټول ته دا پته ده چې پلانټس کوم دی هغه اډوټرافس دي مطلب دا زموږ سره
can prepare their own food by the process of photosynthesis. The apple product can be a half of paramani therapy. Was the photosynthesis taken in the para season is on a day? No, para basic needs taken the basic needs of photosynthesis is carbon dioxide and H2O. Carbon dioxide of H2O chikam di dana masara basic need di the photosynthesis da para. Along these basic needs, the day sarasara, the carbon dioxide of the H2O sarasara chikam di plants also need mineral nutrients for proper growth and development. The day plant sahi growth da para, of the day development da para, the carbon dioxide of H2O ilawa, the mineral nutrients home zarurat te. Now plants obtain mineral nutrients from soil and air by different methods. Plants chikamdi agaba zaman sara da mineral nutrients chikamdi da bar kam zain akhli sanga bi akhli no da da air na akhli da chikamdi da soil na akhli by different methods pa mukhtali ko tariqo sara akhli. No so mineral nutrients da vai so the process deal with how plants get nutrients and where they use them is called mineral nutrition in plant. Diba da nutrients akhri pa mukhtalif tariqo sara no da process che kam mun ta da khay che da plant sang da nutrients akhri aw bya pa nutrients man de sakay matlab pa kam se ke kam da use ki no da ke process da mun ga mineral nutrition in plant ho samang ghatna tak che kam de a asar dawra se no. Next topic to come the types of nutrients on the basis of quantity needed by plants. Koshish kawai cha matlab taas samasara pa de classes ki shirkat kawai agabadasi cha taas matlab da video se kam upload che agore au taas feedback par der zyad zaruri cha matlab taas pa de video pa ni khabar feedback par kai da allah faman charta chhune khad aur